بسم الله الرحمن الرحیم ګران ملګرو تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په هراله اوسلی مشویم ملګرو په نننی کلاس کې وزر تاسو ته د موچو میوو نمونه په انګلیسي کې زده کوم د میوو په باره کې هم تاسو ته ډیر کلاسونه راوړي او په دې کلاس کې وزر تاسو ته د موچو میوو نمونه په انګلیسي کې زده کوم ډیر ګران کار دی خو بیا هم ما کوشش کړ چې تاسو د پاره مې دا کلاس جوړ کو پهلنې ټکه موږ سره سره پاکس نټس پاکس نټس ته وی دا موږ سره هغه میوه ده تاسو به ریوړۍ لیدلي دا بالکل د هغې پرنګي دا میوه نه په پاکستان کې شته نه په افغانستان کې شته دی دا میوه صرف په انډیا کې ګراؤنډ نټ ګراؤنډ نټ څه ته وي پلو ته پلي خو به تاسو لیدلي ما تاسو ته تصویران هم راوړي نو تاسو تصویرانو ته ګورئ نو تاسو به انشاءالله په اسانه طریقې سره پوهیږئ پاین نټ پاین نټ څه ته وي چلغوزو ته چلغوزي خو به تاسو لیدلي چلغوزي ته په انګلیش کې ویل شي پاین نټ پیستیشو پیستیشو څه ته وي پیستیشو دا موږ پیستې ته وي ففي سیډ څه ته وي دا موږ خشخاش ته وي خشخاش به تاسو لیدلي یا د خشخاشو چې کوم تخم وي هغې ته په انګلیش کې ویل شي ففي سیډس فرونز څه ته وي وچې الوچۍ ته کله چې موږ الوچۍ وچکو نو هغې ته بیا په انګلیش کې ویل شي فرونز سفران څه ته وي زعفران چې ورته موږ په پښتو کې وي سیسمي چې کومه دی تاسو به د تصویر ښکاري دا موږ سره وړوکې شانت تخمي دا موږ تاسو نه دي لیدلي او نه هم خوړلي دا په ساوت امریکا کې والنټ څه ته وي والنټ وي غوسته په انګلیش کې ویل شي والنټ کټ فینټ څه ته وي دا موږ سره یو میوه ده چې د دا د بادام نه لږه شانته وړی نور بالکل د بادام غوندي خو د دې باندې د پاسه سو لکه بادام باندې خو تاسو به لیدلې په هغې باندې د پاسه کوري په دې باندې کور وغیره نه وي پمکن سیډز څه ته وي دا موږ سره د کدو تخم ته وي چیرولی څه ته وي دا موږ سره یو تخم را سره چې دې ته په انګلیش کې ویل شي چیرولی ملګرو په دې کې ما تاسو ته ټول راوړي دي په دې کې ځینې داسې ټکي دي چې هغه موږ او تاسو نه لیدلي دي او نه هم خوړلي دي نو دا موږ سره په ځینو ملکونو کې دا ای خو بیا هم ما تاسو ته راوړي چې تاسو د نامې نه خو خبر یې بیټل نټ چې کومه دی دا موږ سره هغه میوه ده د کوم نه چې سپارې جوړیږي سپاره خو به تاسو لیدلې څوک ورته چایلي وي او څوک ورته سپارې وي نو دې ته په انګلیش کې ویلی شي بیټل نټ یعنی دا د دې نه جوړیږي چالیا چې موږ ته موږ وایو ایروروټ چې کومه دی دا موږ سره میوه ده دا موږ اکثر په سبزی کې حساب خو بیا موږ سره میوه کې هم دا راځي نو دا دې ته په انګلیش کې ویل شي ایری روټ دا بالکل د کچالو په رنګ وي واټرمیلن سیډس څه ته وي دا موږ سره د خربوزو چې کوم تخم هغې ته په انګلیسي کې ویل شي واټرمیلن سیډس آلمونډس څه ته وي بادام افریکاټ خرمانۍ کوچې یو کو دسی نو دواړو ته په انګلیش کې ویل شي افریکاټ کیشیو نټ څه ته وي دا وي کاجو ته په انګلیش کې ویل شي کیشیو نټ چیسټ نټ خو هم تاسو ته په دې تصویر کې ښکاري تاسو ورته په پښتو کې سوی هغه ماته په کمنټ کې ضرور ووایي ریسنس څه ته وي دا موږ وڅکي ته وي کله چې وڅکي خو چې کله موږ وچوو نو دا موږ د انګورو نه جوړو خو دې ته وڅکو ته په انګلیش کې ویل شي ریسنس ډیټس کجورو ته په انګلیش کې ویل شي ډیټس پیجز انځر ته په انګلیش کې ویل شي پیجز پینل دې ته موږ په پښتو کې سوم پوي دا موږ څه دپاره استعمالو دا موږ د دې دپاره استعمالو چې یو کس کمزور یې نو هغه دپاره موږ ورکو چې هغه باډي مضبوطه شي کوکونټ کوپری ته په انګلیش کې ویل شي کوکونټ فلیکس چې کومه دی دا موږ له په پښتو کې خو بالکل نه راځي چې په پښتو کې دې ته څه وي خو دا موږ سره هغه تخم دی دا موږ سره یو تخم دی چې دا موږ د مختلف قسمه بیمارو نه بچ کوو یعنی د دې دومره پیدې دي چې 13 مختلف قسمه بیماری نه چې د دې نه موږ بچ کوي نو که زه اوس تاسو ته وایم چې د دې بیماری نه موږ بچ کوي نو بیا به ویډیو ډیره اوږده شي ملګرو نننی کلاس موږ پای ته ورسېدو ما کوشش کړو چې زه ستاسو دپاره څومره وچې مې ویډې هغه ټولې زه تاسو ته په انګلیسۍ کې زده کړم نو ما خپل پوره کوشش وکړو چې زه تاسو ته په کومه طریقه خو مې خو بیا هم زه تاسو ته دا په انګلیسۍ کې زده کړم په دې کې ډیر داسې ټکي په انګلیسۍ کې خو موږ ته سخت نه خو موږ ته په دې کې سختي چې په پښتو کې دي تاسو وي ځکه چې دا زموږ په ملکونو کې نه دي
نو چې یو شی ستا په ملک کې نه وي نو بیا به تاله د هغې نوم هم په پښتو کې نه درځي. که چېرته تاسو له څه په پښتو کې نومونه د دې درځي نو ماته په کمنټ سیکشن کې ضرور کمنټ. ملګرو نننی کلاس زموږ پای ته ورسېدو. انشاءالله تاسو سره به په یو بل نوي کلاس کې ملاقات کیږي. تر هغه وخته پورې مال اجازت راکوي، ما په خپلو دواګانو کې یاد ساتئ او د خپل ځان ډېر خیال ساتئ. چرته چې هم اوسئ خوشحاله او آباد اوسئ. د لوی په الله پامان.